فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأتت به يا ديرو هغي قومها والقوم تحمله ببغيك وچت کړو قالوا دی ویل یا مریم اے بی بی مریم لقد جئتی بشکا تا کړه دے شیئا فریا کار ډیر بد یا اخت هارون اے خور د هارون ما کان ابوک نوستاپلار امرأ سوء بد سړی وما كانت أمك أو نوى مرستا بغيا بدكارا فأشارت إليه يشاروكا دي حق طرفتا قالوا قوم أويل كيف نكلم سنگ خبركمونغا من كان في المهدي أغجا سراجي پزانگو كيوي صبيا أهلت تماشم والكي قال وی عیسیٰ علیہ السلام انی عبد اللہ بشکا زبند دا اللہ ما آتانی الكتاب راکڑے دے حغامات کتاب وجعلنی نبیا او جوڑ کڑے ما زا اغ نبی وجعلنی مبارکا او جوڑ کڑے ما زا برکت والا اینما کنتو کمزے جزیما واوصانی بالصلاة او د وصیت کړه دې ماته د منځه والزکات او د زکات ما دمت حیا تر څو چې جم دې ما وبرا بوالدتي او فسلوک کوونکې ما د خپل مور سره ولم يجعلني او د نیم جوړ کړی زه جبارا شقیا جابر بدبخته والسلام علی او سلامتی دی وی پما باندې یوم ولدتو وکم ورسید پیدا کړی شم و یوم اموتو وکم ورسید بمرما و یوم ابعث حیا او وکم ورسبا چې واپس شم دی اوچتی گما. بسم الله الرحمن الرحیم. مذکورہ آیاتونو مبارکو کی الله تبارک و تعالی د بیبی مریم او د عیسی علیہ السلام د واقعي بقایا حصہ هغه ذکر کوي چې د دې د معصوم عیسی علیہ السلام هغه پیدا شو او مفسرین او حضرات لیکلي دي چې الله تبارک وتعالى دې ته حکم وکړ چې کله ته د سلوختی نه پاک شې نو بیا ته د معصوم ځان سره واخله او خپل قوم ته لاړه شه. وی دا دې لپاره الله تعالی دې ته د سلوخ ردی په دې ځای کې د پاتې کېدو حکم وکړ چې په دې کې دا د الله تعالی د قدرت نښې وویني نو زړه به خوشحاله او مطمئن شي چې ما سره د الله تعالی مدد دی. نو الله تعالی به ورته په دغه ورځو کې قسمه قسم بل د قدرت نښې ښودلې چې هغه د بیبي مریم هغه کرامتو. بیا سلویخ را دی پس دا هغه خپل قوم ته راله. نو الله تعالی فرمایي فاتت به قومها تحملو، په داسې حالت کې خپل قوم ته راله چې دا ماشومې
پغیق کی اغانی ولی دے اوچت کڑے دے عیسیٰ علیہ السلام قوم پی ڈارک تهمت کو لگولو ورتوی یا مریم اے بی بی مریم لقد جئت شیئا فریا آخو دیر بد کارو کو دا دی خو نکا طول قوم دی بدلام کو ستا پلار خسڑے تیر شوے دے مور دی خخزوا خاندان دی دا نیکانو دی تا خو دیر زیاد بد کارو کو یا اخت هارون اے دا هارون خوری ما کان ابوک امرأ سوء ستا پلار بس سڑے نو وما کانت امک بغیہ مور دیم بدکارا نوا یعنی دا خاندان مشران وطیات کے چیغا نیکان خلق یا اخت هارون دا هارون خوری وطوی بعض علماء وی دا هارون علیہ السلام پا خاندان کی را روانو دا موسیٰ علیہ السلام دا هارون علیہ السلام خاندان کی وطوی دا خدا اللہ تعالی عظیم پیغمبرو تو دا خوری یعنی دا خاندان کی را روانی دا غنتی عمل تا تا پکار دا غنتی عمل تا تا پکار دیں سو کوئینا هارون دا دی خپل رورو اگر دیر نیک انسان ناغی وطیات کو اگر پیغمبر نا دے مراد دیر مخ کے تیر شده دا بل هارون دے یو نیک انسان و پاک و صالح متقی ورطیوی چی تخو دا هارون خوری ستارور خو دیر زیاد خسڑیو او دیر زیاد نامورو لاری موتیات کو چی اغم نیک انسانو مور موتیات کا یا اغم خخزوانو تا دا سی ولی کارو دا کارتا ولیو کو اشاره دا چی طول خاندان ستا خسڑی دی فا اشارت کی لئی دا خو اللہ مانا کڑی وچی خبری بانی دی اشاره کو دی معشوم طرف تا دی دسر خبری ہو کئی اشاره کی دا مانا مراد وا قوم نور هم خپشو وی تا مونگ سر ٹوکی کے دا زانگو دا غیگ معشوم اگر سر با مونگا سنگا خبری کو او خبری نشی کولے مونگا اگر سر متوجی شو دا خود جاہل کار دے یو معشوم نا تا پوسو شی چی تا سنگا پیدا شوے صحیح سنم دے دے او اگر پا غید کی دا سلویخ تو رزوی دا خو مونگ سی جاہلان نیو قوم نورم خپشو نا اللہ تبارک و تعالی و فرمائل چی اس عیسیٰ علیہ السلام خپل تقریر کری کتابونو کی لکلی شوی عیسیٰ علیہ السلام دا مور پیس کر او سنگا چی مور و تا اشاراو کا نو پی پری خود او ڈڑے والا لکا سنگا چی لوی سڑے ڈڑے او دا گو تیدا سوچتا کا او ویوی انی عبد اللہ دا اللہ بندائیم آتانی الکتاب ما تبا اندکی اللہ تعالی یو عظیم کتاب را کئی ما تبا اللہ حکم کئی چی مسکوا زکاة ورکوا او دا والدی سر احسان کوا زبا جابر او بدبختانا فرمان انسان بنیما زچی پیدا شم هم پا سلامتیا سر پیدا شویما او زچی با مڑکیگم هم با سلامتیا سر اغا مڑکیگم او دا شانتی در سو پوری چی جم دیما زبا دا مور خدمت کما و برم بوالدتی عیسیٰ علیہ السلام دا ناشنا تقریرو کو کل حیران پاکش او چپ شخلی باندشوی یو معشوم په حالت دا معشوم والی کې د سلويخ تورو خبرو کې خدا خو یو عظیمه معجزه شو